د پاکستانی نظام تعلیم باره کې به خبر وکړو. د ملکنډ یونیورسټۍ دا واقعا چې پیش رااله، موسی نومې هلک ایز ایکسیډنټ چې کوم دی هغه شهید کړلی شو. اوس چې کوم دی ټول ذمواري یا ورته ویلی شو چې دا ټول ریسپانسبلټي چې کوم دی دا د سټاف ته، ځکه چې هغه غریبي یونیورسټۍ کې نفرې خودو یونیورسٹی نے ویستو هغې د وجې چې کوم دی هغه غریب لاړې ایکسیډنټ وکړو او شهید کړلی شو. دا چې کوم دی د پاکستان په هر یونیورسٹی کې دا سیستم روان دی تر دو ډېر پخوا زمانې نه. زیاتر ټیچرس چې کوم دی فیورټیزم کوي، یو څو کسان هغوی ټارګیټي چې بس هغوی له مارکس هم ورکړي او هغوی جی پی او هغوی چې کوم دی ښه ریسپیکټ کیږي. خو زیاتر سټوډنټان چې لږ پکې مشروطی نه، خو چې کله ته کوشچن د ټیچرز نه کیږي یا بل څه ته کیږي، نو هغه سټوډنټ بیا چې کوم دی ټارګیټ شي، چې ټارګیټ شي د هغه ټول کیریئر تباه کړي دوی ظالمان، ځکه چې نه ولا مارکس ورکوي نه ولا جی پی ایس ورکوي، ټول تباه بربادي کړي.